د کورنی اقتصاد د ودې او تقوی لپاره په ټولنه کې د غذایی خوندیتوب لپاره بیلابیل ګامونه اخیستل کیږي. په ختیځ کې د NHLP د بڼوالۍ او مالدارۍ د ملي پروژې د برخې رئیس رحمت ګل سیرت وایي له 2013 کال را په دې خوا یې بېوزله ښځو سره د هګۍ اچونکو چرګانو ویش پیل کړی او سکل په پام کې لري چې په 1500 بېوزله کورنیو سره به زرګونه هګۍ اچونکو چرګانو مرسته وکړي. د نوموړي په خبره په دې سره به تر ډېره غذایي خوندیتوب رامنځته شي او هممهاله بېوزله کورنۍ کولی شي چې له دې لارې اقتصادي سپما وکړي. دوه قسمه مرغان چې جوړېږي چې یو قسم چې دی هغه دېش قطعي د هګۍ ورکولو چرګان دي، دا په څلورو ولسوالیو کې به دا تطبیقېږي دا پروژه. بله پروژه چې د هغه زمونږ د 1500 قطعي غوښینو چرګانو د تولیدونکو پروژه ده چې هغه د درینور او د خیوې په ولسوالیو کې تطبیقېږي. دا به 500 ښځینو دپاره دا پروژه تطبیقېږي. په ختیځ کې د NHLP د بڼوالۍ او مالدارۍ د ملي پروژې د چرګانو د روزنې او تولید د برخې مشره نجیبه اسحاقزۍ وایي زرګونو مېرمنو ته د کورني چرګانو فارمونو د ساتلو لپاره د عامه پوهاوي پروګرامونه پلي کړي او اوس مېرمنې کولی شي چې په دې برخه کې د پام وړ لاسته راوړنې ولري. نجیبه وایي هر دېرش قطعي چرګانو سره خوراکي توکي او نور اړوند وسایل هم ورکول کیږي. هم د خپل کورنۍ د خوراکۍ دپاره یعنې مصونیت غذایي دپاره او هم خپل خوري، هم دوی یو اندازه بازار کې دا پرولي دې د خاطره چې د دوی اقتصاد پیل وشي د دوی په مقابل کې بعضې خوراکه مواد اخلي. هغه کورنۍ چې مرسته ورسره شوې له دې پروګرامه خوښ دي او زیاتوي چې دې چارې د غذایي خوندیتوب په برخه کې ورته ګټور ثابت شوي دي او له حکومته د دا ډول پروګرامونو زیاتول غواړي. د دې چرګانو په بدل کې د دوی ډېر اقتصادي مشکلات رفع شوي دي او دوی ته کولی شي چې د دې په اړه په د دې په هغه ګټه او هګیو باندې دوی خپل د کور اکثره ضروریات پوره کړي، لکه اګۍ کولی شي چې خپل هم ترېنه ګټه واخلي او کولی شي چې خرڅ یې هم کړي. ځکه زه ګورم دوکانونو ته خلک اګۍ راوړي، کورونو ته خلک یو بل پسې ځي چې موږ ته اګۍ راکړه. د رسمي شمیرو له مخې 40% افغانان خوراکي خوندیتوب نه لري او د لوږې لږ وخت سره مخ دي. د اقتصادي چارو کارپوهان د فقر د له منځه وړلو لپاره دا ډول پروګرامونه خورا ګټور بولي.